یو واقعه داسې م راځي چې یو بادشاه تبع په دې لاره تېرېده ډېره زمانه مخکې. هغه سره خپل عالمان هم او خپل د شورا خلک هم پخوا خو به پیاده مزلې وې، یو ځای به یې دمه کوله. نه بادشاه دغلته دمه کړې وه. نو ده سره چې کوم عالمانو د پخوانو کتابونو هغوی ورته ویل صاحب دا هغه ځمکه ده چې نبي آخر الزمان به دلته تشریف راوړی هجرت به کوي، دلته به اوسېږي. وی تاسو خپل کتابونو ګورئ اندازه معلومه کړئ، زه لږ نورم ایسارېږم. نو هغې خپل کتابونه وکتل، وی صاحب زمونږ کتاب کې چې کومه نقشه ده همدا کلی دی، دا نقشه ده. هغه بیا بادشاه یو مکان جوړ کړ، وی دلته یو مکان جوړ د هغې نبي آخر الزمان دپاره چې دې راځي چې مکان تیار ورته پروت دی. لکه د هغه صفتونه خو ورته خپلو عالمانو وکړل، لکه چې اوس موږ د عیسی علیه السلام صفت کوو چې عیسی علیه السلام الله جمدې جوړ اسمان ته خیجولی دی او دا قیامت نه مخکې به راکوزېږي. او نبي علیه السلام د هغه صفتونه شکل هم بیان کړي چې داسې به یې شکل دی او داسې رنګ دی او داسې پلانکي ځای کې به کوزېږي او پلانکي ځای کې به بیا دفن کېږي. دقسې د حضور پاک د دې نه زیات صفتونو په پخوانو کتابونو کې. کور یې وله جوړ که او په دې خپلو عالمانو کې یو عالم یې پکې دیره کړه. وی دا کور ما د آخر زمانې د پیغمبر دپاره جوړ کړه، تبع بادشاه وي او ته به په هغې کې د یمن هر بادشاه ته به تبع وي. تاریخ پته نشته چې دا کم تبع و. وی ته به دې کور کې اوسېږي خو ګورې ستا دی نه، که ستا په وخت کې دا نبي آخر الزمان راغی نو دا به ورته پرېږدې، او که ستا وخت کې رانغی نو ته به خپلو بچو ته بیا وصیت کوې او بچو ته به دې وایې چې هغه خپلو بچو ته وصیت وکړي، او دا به ورته وایې چې هر یو بچي ته وایه چې تاسو به لاندې دا وصیت رسوئ، او که دغه نبي آخر الزمان راغی نو دا کور به هغه ته پرېږدی. هغسې هغه عالم بیا وفات شو، هغه خپلو بچو ته وصیت وکړو چې دا کور د بادشاه د نبي آخر الزمان دپاره جوړ کړی دی، که ستاسو وخت کې راغی تاسو به پرېږدئ، یعنې خپلو بچو ته وصیت وکړئ. هغې خپلو ته هغې خپلو ته. دا ابو ایوب انصاري د هر عالم په نوسو کې نبي علیه السلام ته وایي چې صاحب ما ته خپل پلار ویلي و، هغه ته خپل هغه ته خپل هغه ته خپل هغه ته خپل دا ستا کور دی او پلانکي بادشاه تا دپاره جوړ کړی دی، نو ته ګویا کې خپل کور ته رالې پردي ته نه راغلی. حضور پاک د ابو ایوب انصاري وایي چې صاحب ته به بره اوسېږي، مونږ به لاندې یو. نبي علیه السلام وایي نه، زه به لاندې اوسېږم، تاسو بره اوسېږئ. هغه دوه منزله کور و، ځکه ما له میلمانه او خلک راځي، نو چې ته لاندې دا خلک به په تاسو بره راتېرېږي، نو هر وخت پرده کول کور زنانه دی د تکلیف پیرته. حضرت ابو ایوب انصاري وایي ډېره ښه ده. دی بره وخته او نبي علیه السلام لاندې. چې شپه شوه ابو ایوب انصاري ښځې ته وایي ښځې دا مو څه غلطي وکړه؟ ولې؟ وی حضور پاک په زمونږ د خپو لاندې مونږ به بره وی څه به کوو؟ وی هېڅ پته نشته چې نبي علیه السلام به کوم ځای ودي، که ورځو ګورې د خوب نه به ویښ شي، پته نشته چې کوم ځای د غاړې ته د منځ کې د یو طرف ته بل طرف ته دی، مونږ ته پته نشته. ښځه ورته وایي د دیوال سره به ځان پیوست کړو، ما دلته خو به خامخا دی. نو دواړو شپه په ولاړه دیوال سره تېره کړه، او عجیبه وایي دا وه چې یو بالټي هم سره پکې اوبه وې، هغه اوبه رانه توی شوې. اوهو مونږ وایي د اوبه چې ته په حضور پاک ورونه څڅېږي، نو یې مونږ سره یو غټ څادر و ام پکې کېښود، هغه اوبه ځان ته راکاږي چې لاندې ونه بیږي. وی بل ځا سره سوونه وی په یخه یخنۍ کې م دیوال پورې پیوست ځان نږدې که او شپه م تېره کړه. دومره احترام به صحابو د حضور پاک. قسم دی چې بې اودسه به په لوی بې اودسۍ کې نبي علیه السلام سره بیا ناسته هم نه کوله، حالانکې شریعت کې منع نه دي. حضرت ابو هریره رضی الله عنه حضور پاک نه په مخه ونغی او وی زه په لویه بې اودسۍ کې وم. وی چې ورسره روان شوم کېناستم، وی غلی غوندې دې پاڅېدم چې زه په لویه بې اودسۍ کې یم، جنابت کې زه به حضور پاک سره څنګه کېنم. وی لاړم وبېلم بل واپس رالم. وی ما ته وی اینه کنت ابا هریره، کوم ځای وې؟ یما وی انی کنت جنوبا فاغتسلتو، صاحب بې اودسه وم ومېلم بل. کرهت ان اجالسک، ما ته دا بدې ښکارېده چې په دې حالت کې تا سره کېنم. په لویه بې اودسۍ کې وی حضور پاک وفرمایل چې مسلمان نه پلیتېږي خیر دی،
ناسته دی جایز ده، منع نه ده. یو سړی په لوی بېودسۍ کې چا سره کیني، لاس ورکوي، خولۍ پاکه ده، څه پروا نشته دی. لیکن صحابو به دونه احترام د نبي علیه السلام. وی شپه م دقسې تېره کړه بره په یخه یخنۍ کې، دیوال پورې سهار راکوز شو چې د الله رسوله مونږ ته دا قصه ګرانه ده، دا خو بېادبي ده، تاسو به بره یې مونږ به لاندې یو. وی خیر دی ابو ایوب تا ته اجازت هېڅ بېادبي نشته، خو ما له خلک راځي نو چې بره راخېږي ستا د کور والا د پاسه، نو بده خبره ده. نو څه موده نبي علیه السلام د هغه په کور کې و، او بیا ځان له خپل کورونه جوړ کړل د بیبیانو دپاره. لومبی کور یو بیبي ورسره د مکې مکرمې نه راغلې ده، حضرت سوده رضی الله تعالی عنها. دې بیبي خدیجې پسې دویم نمبر کړې وه. د یو لوی خاندان بیبي وه، د زمعه د خاوند د پلار نوم یې زمعه دی. دا د مکې په سردارانو کې لوی سردار و، د هغه لور وه چې بیبي خدیجه وفات شوه، دی په نکاح وانسته. او بیا په مدینه منوره کې چې هجرت یې وکړه، څه موده پسې حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها په نکاح وانسته. کویدنې په مکه کې شوی و او واده په مدینه کې وشو. دا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لور وه، او ډېره پاک بازه او خیار او خشته جینۍ وه، او ډېره زیاته عقلمنده او فکرمنده وه. د ډېر کم عمر کې د حضور پاک نه پاتې شوې ده، لیکن 2210 حدیث یې د حضور پاک امت ته رسولی دی. دومره قابل او خیاره وه چې په دیني مسلو کې کم عمر وره، چې حضور پاک وفات کېده 18 کالو وه، دومره کم عمر دی، لیکن دومره قابل او خیاره چې حضرت عمر غوندې لوی شخصیاتو به په مسلو کې د دې نه تپوسونه کول. په کور کې دننه پرده لګولې وه، د پردې نه یو غاړه به دا وه او بله غاړه به خلک راتل، اجازت به یې غوښت، اجازت دی به یې نو رابلل د پردې نه پورې غاړه، او د حدیثو تپوسونه به یې کول او دوی به جواب ورکو. داسې زبردست حافظه وه چې د حضور پاک ټولې خبرې ورته یادې وې. د هغې نه څه موده پسې بیبي حفصه په نکاح واخېسته، د حضرت عمر رضی الله عنه لور وه، هم ډېره هوښیاره او قابله. او بیا څه نورې بیبیانې، نو چې کومې بیبي سره به یې نکاح کوله، هغې له به یې هلته خپله کوټه او خپل کور جوړ. اوس هم د شریعت دا مسله ده، که د یو سړي 2 ښځې 2 کوره بولم ځان له جوړی، دا لازمه ده، حق دی د ښځو، او عدل او انصاف به ورسره کوي، بې انصافي به ورسره نه کوي. 2 3 او 4 منع نه دي په شریعت. ښځې په دې خفه کېږي. ولې خفه کېږي؟ ځکه زموږ خلک انصاف نه کوي. قرآن شریف کې راځي وایي که تاسو 2 3 ښځې کوئ نو منع دله نه دي. هغه آیت دی فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع، دوم کولی شئ، دریم او څلور. خو ورپسې راځي فإلا تعدلوا فواحدة، که انصاف نه شئ کولی ګورې یو ښځه وکړئ. بعضې خلک دا وروستني ټکي دې پټ کړي، وایي قرآن شریف کې خو راغلي چې 2 3 4 کولی شئ. قرآن شریف کې خو دا به راغلي، ورپسې دا بل ټکي هم راغلی دی فإلا تعدلوا فواحدة، که انصاف نه شئ کول بیا به یو بیبي کې انصاف کولی شي. شریعت کې پابندي نشته. خو کومه بیبي چې به یې کوله په نکاح، نو وله به یې ځان له کور جوړه مستقل. نو د حضرت ابو ایوب انصاري رضی الله عنه کور نه را منتقل شو. لومبی کور د بیبي عایشې صدیقې و. اوس چې کوم ځای کې د حضور پاک روضه مبارکه ده، قبر مبارکه، هغه د ابو ایوب انصاري کور نن په حرم کې داخل شوی دی. ټولو صحابو کورونه نن د حرم جومات کې دي. د حرم جومات په ځمکه کې ټول شامل دی، یو نشته. د صحابو د زمانې کورونه یو نشته، ټول روان شوي دي. جومات ته مسجد نبوي، خو نه ښایسته د ابو ایوب انصاري د کور چې سړی مواجهه شریفه، یعنی حضور پاک ته سلام وکړي او مخامخ په دروازه باندې وځي. باب البقي ورته بالکل مخامخ باب السلام ته چې کومه دروازه ده، او په هغې وځي، نو ښي طرف ته لومبی یو پیلر دی، یو ستن د چتری. دقه ځای تاریخ وایي د ابو ایوب انصاري رضی الله عنه کور. نو فورا یې بیا جومات جوړ کړ. قانون دا دی چې حضور پاک قبا ته لاړ، نو لومبی جومات جوړ کړ، او که مسجد نبوي ته راغی نو فورا یې جومات جوړ کړ. وی دا ځای یو خالي میدان، یو څو د جاهلیت د زمانې زاړه قبرونه پکې، او د کجورو بوټي. وی دا د چا دی؟ وی دا د یو څو یتیمانانو دی. کاکا ترې و، وی دی تره دی، ماشومانو پلار مړ دی. وی دا ځای مې جومات له خوښ. وی صاحب بالکل زمونږ د طرف نه وقف، وی څه نشته،
جومات ته خدای کور دی چې د یو انسان ځمکه جومات ته لاړه چې د ده نه غټ خوش قسمته بل کم دی. زوی ته دې پاتې کېږي، د هغه نه پس نوسي ته، د هغه نه پس کړوسي ته، هغوی به پرې ګناهونه کوي، لونغی به پرې کوي. نو چې کوم د خدای ته پاتې شو، د خدای ځمکه د خدای له ورکړه، د دې نه هوښیار سړی بل کم دی، مونځ به پرې کېږي. دا زمونږ جومات دی. مثلا هر چا چې دا ځمکه وقف کړې ده، هغه په قبر کې پروت وي، د کمې زمانې دی، منځونه پرې کېږي، قرآن پرې لوستی کېږي او تقریرونه کېږي، خلکو ته د دین فایدې بیانېږي. د هغه نه به خوش قسمته بل څوک. حاجي صاحب د خدای وبخښي، وعده ته حاجي صاحب موږ دا جومات راکوټ یو ځای پسې لاړم. شریف ماما و خدای دې وبخښي اوس وفات شوي دي، نور هم دوه درې مشران. حاجي صاحب لږ ځای به جومات له پکار دی. ما کې ورسره د مسمر لالا هغه مصوفات ته خدای دې وبخښي. مسمر لالا وایي چې څومره ذهن پکار وي، زما را طرف نه پابندي نشته، وخت خو دا دې اخواني مې ایسته دا وعده ته حاجي صاحب وه، هغه پسې لاړو میرې ته. حاجي صاحب ذهن پکار دی. وی څومره هم پکار دی مې لږ، وی زه به سبا درشم. سبا راغی وی څومره هم پکار دی مې، دا دونه ځای هم پکار دی. وی دا لږ دی، دا نه در کوم ډېر والی، دا خو پوټی ځای دی، په دې څه کوئ؟ مونږ بس زمونږ جومات له همدومره پکار دی. یقینو کې دی الفاظ وي، دا پوټی ځای چې خدای در رانه غواړي، دونه لږ ځای غواړم. الله دې وبخښي. مسمر لالا د هغه بچي د کور خاوندان، هغې وی چې څومره دې درکړي دومره پکې زمونږ طرف ته هم کرښه راکاږي. دواړه دي شته، نن قبر کې به رڼا کې پراتي، کوم ځای چې خدای له ورکړی دی پکې منځونه کېږي، قرآن پکې لوستلی کېږي چې هوښیار سړی. د حضور پاک طریقه به دا وه، نن لوی ځای کې خلک ټاونشپ جوړ کړي، ځمکه به خرڅه کړي، اعلان به وکړي دا ځمکه خرڅوم د کورونو لپاره. جومات له نه خلک ځای اخلي، نه هغه ورکوي. د دنیا غم کوو، د آخرت غم زموږ نشته. دې دنیا کې به موږ ټول عمر ګرځو، قبر نه به نه ځو. د حضور پاک مبارک وی جومات، هغې ماشومان او ترې وی صاحب دقه ځای دی او بس تا شو. وی نه دا د یتیمانانو مال دی، پیسې به یې ورکوم. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه، الله هر وخت د دین کار اغشتی دی، هغه وی د خدای رسوله پیسې به یې زه ورکړم. هغه ځای پیسې ابوبکر ورکړې، هغه ماشومانو دی هغه بل ځای یا هر څه چې دی پیسې ورته ورسولې، او هغه ځای د جومات لپاره مختص کړ. دا لومبې د حضور پاک د جنت ځمکه او جومات دی، مسجد نبوي. هغه د مشرکانو قبرونو، د کافرو هغه یو کنستل وړوکي ولا بل ځای ښخ کړل، او چې کم پکې هغه کجورو بوټي موټي وو هغه یې ووال، ځمکې یې هواره کړه، او هغه څانګې او تنې یې ګیر چاپېره کېښودې چې ګډه چیلې غوا او د اوښان وغیره ورته نه راځي. بس دغه جومات او بره میدان خالي و، هېڅ بل و، نورونو ته به یې پرې منځونه کړو. لاندې فرش نشته، دری نشته. صحابو به چانکر راوړل په زولو کې، نري نري کاڼي ځان ته به یې چون چې خټې نه به یې خلاص شو. بیا د نبي علیه السلام په زمانه کې رش زیات شو، بیا پرې سفر جوړ کړو. بره بیا خټه پرې نه وه، سفر و څانګې و، د کجورو تنې وې. وروسته زمانه کې د وفات نه لږ غوندې مخکې پرې د پاسه بیا خټه اچولې ده چې باران به شي جومات به څڅېده، بیا وروسته پکې خټه واچوله. هغه جومات نه خدای څونه برکت ورکړ. یو مونځ چې په دغه جومات کې څوک وکړي، دوه روایته دي، یو کې راځي چې ثواب یو په زر دی، او بل کې راځي چې ثواب یو په 50 زره دی. څومره قیمتي جومات. د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه کې پکې لږه توسیع شوه، او د حضرت عثمان رضی الله عنه په زمانه کې هغه بیا چې بادشاه شو، هغه ټول جومات وسپړل، زیاتین پکې وکړي یو خوا بل خوا. او صیبه د ساګوان د برمانه ولا د ساګوان لرګی راوړو. ساګوت عربی کې وایي قیمتي لرګی، د هغې نه نن په دنیا کې بل نشته. او د اټلي نه ولا کاڼي راوړل، غټ غټ کاڼي په اوښان او په اتیانو باندې، او هغې باندې نقش و نګار وکړو. ډېر خشته مزېدار جومات یې جوړ کړ، پوخ اعلی بره لرګي او دیوالونه هغه د خشته خشته کاڼو ستنو کې خشته خشته نقش و نګار. صحابو په اعتراض وکړ، وی دا غلطي دی او ګناه دی او ګټله. ولې؟ ځکه د حضور پاک زمانه کې جومات کچا او تا پوخ کړو او دونه خرچه یې پرې وکړه. هغه وی بلکل دا مې وکړه، خو یو خبره ټولو ته اعلان وکړ، وی په دې ما د بیت المال 1 روپۍ نه ده لګولې، ټولې ما پرې د خپل جیبه لګولې.
او که د حضور پاک زمانه کې جومات کچو د خلکو کورونه هم کچو. زم بعضې خلک وایي د جومات د پوخوالي ته څه ضرورت دی؟ کچه ښه دی که هلکه ستا کور کچه ښه دی که پوخ زه دی؟ نه کچه خوښ که چې د خدای کور کچه خوښی که نو وایي زه پې خپلې لکو او د حضور پاک زمانه کې که جومات کچو د خلکو کورونه هم کچه د خلکو کورونه پاخه دي نو د خدای کور د کچۍ بېادبي نه ده. و اسلام خور شو د بار نه خلک راځي مسلمانېږي وي به چې دا څنګه مسلمانان دي خپل کورونه یې پاخه جوړ کړي د خدای کور کچه جوړ بس بیا صحابه ویې ښه دې کړي. وروستو زمانه تېرېدله اوس پکې صاحبه د حکومت خصوصا شفاعت داسې زبردست بلډینګ جوړ کړه چې سړی پکې په مزد خوند ورکوي آلات پیلرې او ټول ایر کنډیشن داسې په دنیا کې د دې نه مضبوط ایر کنډیشن وی نشته په ټوله دنیا کې. هر وخت یخي چترۍ پکې لګولې دي چې هغه کولاویږي او بندېږي او ګیر چاپېره د دروازو نه پورې بار په میدان کې داسې چترۍ لګولې دي چې اټومیټک چترۍ دي چې کله نور شي نو په خپله خورې شي لاندې سوري وي او چې سوري شي په یو بټن راغونډې شي مناره کې جوړ شي. ناشنا دی واک اعلی داسې قالینونه پکې پراته چې پاسته او هر وخت یې څنډي او خادمان لګیا دي صفایانې یې کوي دیوالونه وله مږي چت وله مږي او صفایانې یې کوي. او اوس موجوده چې کوم بادشاه دی عبدالله هغه پکې نور هم توسیع روانه کړې یو طرف ته او بل طرف ته مشرقي او مغربي طرف ته لګیا دي بلډینګونه روانوي جومات نور هم فراخه کوي. جومات کې چې کوم خاص د حضور پاک د زمانې علاقه ده د ترکو جومات دی ترکیانو جوړ کړی هغې صحیح حساب په هغې په بره ستنې دي په ستنو یې په شین خط لیکلی حد مسجد النبي صلی الله علیه وسلم چې دا د پیغمبر علیه السلام د جومات حد دی. د هغې دننه هغې کې دننه بره برنډه غوندې ده مؤذن پې د پاسه ولاړ پاک وایي دغه دی به د پیغمبر علیه السلام مؤذن پاک وي. عموما حضرت بلال رضی الله عنه او حضرت عبدالله ابن مکتوم رضی الله عنه دی به پاک وي دغه او مخامخ ورته منبر پروت دی. اوس خو ښایسته منبر دی اعلی هغوی جوړ کړی دی خو د حضور پاک په زمانه کې دغه دی د غټ ګمبد پروت و. ښځه و بیبي وه نبي علیه السلام ته یې د الله رسوله زما یو غلام دی د دې ښځې نوم عایشه انصاریه وه زما یو غلام دی میمون یا باقوب ترکان دی که دې خوښوي چې ته لرګي دله ټک وی او ته پې کښېنې چې تقریر کې حضور پاک وی ډېره ښه منبر یې ونه جوړ کړه د دریو پوړو نو روې نه نبي علیه السلام ته یې وی کوم ځای کښېږدم وي دقه ځای مخامخ کښېږده نو اوس چې کوم ځای منبر دی په دقه ځای باندې کښېښود نو حضور پاک خو به د هر چي نه د دین کار اخیسته صحابو ته یې وی راځئ چې د مونځ چل درته وښیم مونځ چل هغې له ورته مونځونه یې کول خو د دې منبر نه یې فایده نشته نو په منبر په پړی باندې ودرېده چې اوچت ښکارم خلکو ته ما پسې په جمع ودرېږي چې ما نه چل زده کړې چې کله تقریر شروع کېده د دې نه مخکې به حضور پاک یو ستن وه هغې ته به یې ډډه والې و هغې سره به یې تقریر کوه احادیثو صحیحو کې راځي چې کله منبر جوړ شو نبي علیه السلام په هغه منبر کېناست نو هغه ستنې جړا شروع کړه داسې وجړل لکه یو بلار به اوښه چې څوک تنګه کي او هغه جاړي یا لنګه اوښې نه چې بچي وتښتی او سینګ جاړي داسې جړا شروع کړه په سلګو سلګو یې وجړل نو حضور پاک د منبر نه کوز شو او ورغې او د هغه ستنې نه یې لاس راتاو کړو سیوطي صاحب لیکلي دي په خصایص کبرا کې نبي علیه السلام دې تپوس وکړو ګوره حضور پاک پسې وجړل که نه نو تپوس یې وکړو وی وایه څه دې خوښه ده دې خوښی چې د الله په دربار کې زه سوال وکړم نو خدای به دې همدلته شنه کي او میوه به ونیسي او خلک به دې میوه خوري که دا دې خوښی چې د الله نه سوال وکړم او تا خدای پاک جنت ته بوځي او په جنت کې د جنتیان کجوري خوري او میوه خوري کومه دې خوښه ده کجوري وایي د الله رسوله ګوره پیغمبر علیه السلام سره کاڼو خبرې کړې دي بوټو هم کړي دي خان هم ورسره خبرې کړي دي سلیمان علیه السلام سره مارغانو خبرې کړي میږی ورسره خبرې کړي دي دا د پیغمبر معجزه ده دې ته معجزه وایي که ته وایې دا خو د عقل نه خلاف ده
نو بالکل پیغمبر سره چې د عقل نه خلاف کوم کار ښکاري شي هغې ته معجزه ورکړي. بعضې وخت یو ناشنا کار وشي، یو اکسیډنټ وشي، سړی پکې بچ شي، خلک وایي معجزانه طور پر بال بال بچ کیا. هلکه دا پیغمبر ته چې ته معجزانه لفظ لیکې، اکسیډنټ کې بچ شي، تپوس وکړي څنګه، بس یو معجزه وه نو اخبار هم لیکي معجزانه طور پر بچ شو. هلکه معجزه خو د پیغمبر دپاره د انسان دپاره، خو نه عام انسان دپاره. ابه نه وی دا الفاظ منه دي په شریعت کې. هسې وایه خدای بچ که د خدای په فضل بچ شو او د خدای په قدرت او په طاقت بچ شو. په هر کیف ونیوه سره وی د الله رسوله دغه دویمه مې خوښه ده چې جنت ته مې خدای بوځي. حضور پاک ورله دعا وکړه، وی دا ستن چې ما پسې وجالل دا به د قیامت پر ورځ په جنت کې او جنتیان به یې میوې خوري. استوانې حنانه جلیدونکې یې یو ستنې حضور پاک سره مینه وکړه، دونه مرتبه خدای ورکړه. نو چې انسان ورسره مینه وکړي نو مرتبه به ورکوي که به نه ورکوي. دا هغه ستن اوس نشته، د هغې په ځای بله ستن. بیا څه موده جومات کې اور ولګېد، دا ستن هم پکې وسوځېده. نو صحابه بالکل لکه څنګه چې انسان ښخېږي دقسې په جومات کې کنده وویسته او دا ستنې پکې ښخه کړه. دا د دې جومات نه بار روبس، ځکه دغه ځای ډېر قیمتي دی. حضور پاک فرمایي ما بین بیتي و منبري روضة من ریاض الجنه. وی زما د کوټې او د منبر په منځ کې چې کوم ځای دی دا د جنت د باغچو باغچه ده. دا حدیث هلته لیکلی دی په جنګلو د پاس. جنت کې هم خلق خوشحالی او دې کې هم خلق خوشحالی. جنت کې خلکو ته جسمانی روزي ملاویږي، دلته به حضور پاک نه صحابو ته روحاني روزي ملاوېدله. او علما لیکي وی دا ځمکه به خدای د قیامت تر ورځ والي په جنت کې به یې کېږي. اوس هم چې څوک دغه ځای له ورشي او سوال کوي نو داسې سوال دی چې خدایه په دنیا کې د جنت ځمکې ته راوستم نو په آخرت کې مې هم د جنت ځمکه نصیب کړي. ټول جومات قالین بل رنګ دی او د هغې قالین جدا رنګ دی، دی نښه. او بله ستن د استوانې ابي لبابه د پاسه پې لیکلي، دقه روضه د ریاض الجنت کې ده. دا یو صحابي و حضرت ابو لبابه رضی الله عنه د یهودیانو د بنو قریظه سره د نبي علیه السلام اختلاف راغی، هغوی څه معاهده کې خلاف ورزي کړې. ما درته مخکې بیان کې ویلي دي. وی ابو لبابه راولېږې د سره مشوره کوو. حضور پاک دته ویې ګورې هسې نه راست پاش نه کېدم. ورغې هغې ته ښځې ماشومان راتاو شو. وی زمونږ متعلق به د نبي علیه السلام څه خیال دی؟ نو په خولې غږ ونه کړه، په دې مری ورته ګوته راښکه. وی لاله یم پرېږدم نه. چې دا خبره تې صادره شوه فورا وی خدای دا څه شو؟ دا خو زما نه د حضور پاک راز فاش شو، غلطي به شوه. نیغ جومات ته لاړ، نبي علیه السلام ته یې غږ ونه کړه او جومات کې یو ستن پورې ځان وتړه. وی تر څو چې حضور پاک نیم پرانستی نه به ډوډۍ خورو نو بچی د دین دپاره یې بوک هړتال وایي، دې ته بوک هړتال وایي. د دنیا دپاره نه زموږ خلک خو ډوډۍ نه بوک هړتال کوي، تنخوا زیاته کړه او تنخوا کمال. د دنیا د امورو دپاره بوک هړتال کوي، چېرته د دین دپاره بوک هړتال یې ونه لیده. نه به ډوډۍ خورم نه به چای څښم. چای خو هغه زمانه کې نه وه، خو چې څه مشروبات مو ما د تعبیر په چای و عرفي خبره هېڅ به هم نه کوم. حضور پاک ته چال وي چې ابو لبابه نه خو هغه راز فاش شو، جومات کې ځان تړلی دی. پرانیزه وی ولې دې پرانیزه؟ خدای ته یې ځان وتړه، دې څنګه پرانیزه؟ صرف اودسماتې له به یې پرانیسته، بیا به راته ځان به یې تړه. ورځې پکې تېرې شوې، صحابه رالل. وی صاحب د لوږې نه نظر تلو والا دی، نو بس کې نه ډوډۍ خوري. مهرباني وکړه پرېنیزه. حضور پاک وی ما نه به راغلی ما به وله دعا غوښتې وه، ده خو توبه ویستا، ما به وله دعا غوښتې وه، خدای به معاف کړی. ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحیما. وی که تاسو کې چا نه زیاتي وشو، مثلا صحابو نه به زیاتي وشو، رابلل حضور پاک له مونږ له بخښنه وغواړه، نبي علیه السلام به ونه بخښنه وغواړه، هغه به توبه ویسته، خدای به معاف. اسان کار ما ده برادر، ما به وله بخښنه غوښتې وه او دې خو ستومان وانه ده توبه ستومانه دې توبه ده، ما به وله بخښنه غوښتې وه، خدای به معاف کړی.
نو خدای نه تللی دی. داسې مثال دی لکه سړی سپریم کورټ کې کیس جمع کي نو د هاري کورټ جج د هغې فیصله کولی شي؟ نه. شیشه د هغې فیصله کولی نشي کولی. نو د خدای عدالت ته کیس لیږلی دی نو زه ولې اوس څنګه فیصله وکړم؟ خدای پیشه دی پیش. حضور پاک هم د الله نه یری. شپې نبي علیه السلام را پاسېد خوشحاله و. والمؤمنین ورته وایي د الله رسوله ولې خوشحاله یې؟ وی خدای د ابولبابه توبه قبوله کړه. وی ورځم نه چاته نه ویم. وی اوس په شپه په تا ګډه وډه چې په خلکو صبر وکړه. سهار وختي اعلان وکړه نبي علیه السلام. قرآن شریف کې ایتونه نازل شو. نبی خلک ور پرانېستلې وی نه ما به په زور پاک پرانیزي. وی اوس ما ته اعلان وکړه اوس به دې پرانیزم. نو په هغه ځای یو بله ستن ولاړه دا خو د کجورې تنه وه ختمه شوې ده. هغې ته استوانه بیلوبابه وي بره یې په شین خط لیکل کړي. بله ستن د استوانة السریر دغه ځای به حضور پاک اعتکاف کوه. او د دې سره خوا کې د بیبي عایشې د کوټې کړکۍ وه. حضور پاک په جومات ته په دغه کړکۍ را دننه کېده. اعتکاف به یې هلته کوه جومات کې. یو ځل یې سر مبارک انزلو ته ضرورت شو. بیبي عایشې ته یې ماله سر وینځه. نو سر مبارک یې د اعتکاف د ځای نه کوټې ته کور ته ور دننه کړه. عایشې بیبي وله سر وینځه. هغه ځای باندې یو ستن د استوانة السریر ورته وایي. هغې سره خوا کې یو بله ستن ده استوانة الحرس د پاسه یې پې لیکلی دی. دغه ځای به څوکیدار ولاړو نبي علیه السلام ته په ړومبو ورځو کې. بیا خدای پاک قرآن شریف کې آیت نازل کړ والله یعصمک من الناس چې زه به د خلکو نه حفاظت کوم. نو څوکیدار یې بیا لرې کړی دی. بس زما د حفاظت ذمه داري خدای واخیست.